ته دې ور واغونده راځه خپلو وعدو ته جامې زه به مې هم د صبر وکمه سلګو ته جامې ته دې ور واغونده راځه خپلو وعدو ته جامې زه به مې هم د صبر وکمه سلګو ته جامې او زما د قام ظلمو ته لویه کشاله جوړه ده کله کونډو پورې جامې کله ګیټو ته جامې مننه زما د قام ظلمو ته لویه کشاله جوړه ده کله کونډو پورې جامې کله ګیټو ته جامې او ګوهر صاحب نن مې د داسې شادي حال ننداره هم کړې ده نن مې د داسې شادي حال ننداره هم کړې ده ښځې سرتورې بې حیاوې او کورسو ته جامې نن مې د داسې شادي حال ننداره هم کړې ده ښځې سرتورې بې حیاوې او کورسو ته جامې څو شعرونه نور دي چې لکه فرهاد مې په خپل وس باندې دوار کړی دی لکه منصور مې د الفت اواز په دار کړی دی فربته لکه فرهاد مې په خپل وس باندې ادبار کړی دی لکه منصور مې د الفت اواز په دار کړی دی او دغه جدا ده چې وربشه لرم ساخلمه ګنې یو کس را باندې ښه د مرګ ګزار کړی دی مننه او په ځمکه کرښې دي زینا په ځمکه کرښې دي سګرټ دي او شلېدلی تصویر په دې ګوټپیر کې چا ښه ستړی انتظار کړی پزماکا سترګې پزماکا کرخي دي سګرټ دي او شلېدلې تصویر په دې ګوټپیر کې چا خستړی انتظار کړی دی څو شعرونه نور چې په مړاو سترګو کې سبلها رازونه بندو دغه تصویر ته مې بیخي د سارتونه بندو په مړاو سترګو کې سبلها رازونه بندو دغه تصویر ته مې بیخي د سارتونه بندو دې مسافر په ځنکدن کې سارمان کړی وي سترګې سترې وي او په شونډو یې غاښونه بندو مننه دې مسافر په ځنکدن کې سارمان کړی وي سترګې سرې وي او په شونډو یې غاښونه بند او په ما دې خپلې بېوسۍ مدام دروغ ویلي زه هره ورځ بچي ته ویم چې دوکانونه بند مننه په ما دې خپلې بېوسۍ مدام دروغ ویلي زه هره ورځ بچي ته ویم چې دوکانونه بند غزل شریکوم د سره چې د کمو وسایلو زمانې ته به د خیالو د کمو وسایلو زمانې ته به د خیالو خلوصو نو د خلکو یارانې ته به د خیالو مننه د کمو وسایلو زمانې ته به د خیالو خلوصو نو د خلکو یارانې ته به د خیالو او بیخي لکه زما چې په رګ رګ باندې خبر وه زما د ناخوانده مور تجربې ته به د خیالو مننه او د مینې هر ګوټپیر کې به د سر ته خطره وه د مینې هر ګوټپیر کې به د سر ته خطره وه ارمانه د حالاتو تقاضې ته به د خیالو مننه او رسا لکه چې پرخه د ګلاب په مخ سنگار وي د چا د اننګو د سر خولې ته به د خیالو مننه رسا لکه چې پرخه د ګلاب په مخ سنگار وي د چا د اننګو د سر خولې ته به د خیالو حاجي صاحب د دکان رواج دی نوی دی که زوړ دی حاجي صاحب د دکان رواج دی نوی دی که زوړ دی د ټول کال خسارې له چې روجې ته به د خیالو او زمونږه پالوتی رنگ خاموش و شبابا زمونږه پالوتی رنگ خاموش و شبابا د خپل ځان اورکی عینې ته ودی خیالو زینا دلدر زین راغلی منو سو شعر نور وایم چې دوه رحمان صاحب اجازه دی ستاسو خور چاته اجازه دی د ژوند د تیرولو فارموله مې ورله ورکړه د ژوند د تیرولو فارموله مې ورله ورکړه مین مې کړو د صبر اجازه مې ورله ورکړه لالی مې د الوتي رنګ کیسه شروع کوله پیغور یې راکوه خو آینه مې ورله ورکړه مننه لالی مې د الوتي رنګ کیسه شروع کوله پیغور یې راکوه خو آینه مې ورله ورکړه او پردی و نو بېسوکه او بربنډه مې غوښتله زینا پردی و نو بېسوکه او بربنډه مې غوښتله چې خپله وه نو سپینه لوپټه مې ورله ورکړه پردی و نو بېسوکه او بربنډه مې غوښتله چې خپله وه نو سپینه لوپټه مې ورله ورکړه او دې ځینو ته مې دومره سینه راښکله چې چپ شه دې ځینو ته مې دومره سینه راښکله چې چپ شه چې نه رسېده سر ته نو چپه مې ورله ورکړه مننه او رواجو بېوسي وه پیغورونه زندګي وه رواجو بېوسي وه پیغورونه زندګي وه بلا وه را په غاړه وه اوږه مې ورله ورکړه مننه او
چې د مینې نه منکرو دانشه کافرو چې د مینې نه منکرو د څومره آیاتونو حواله مې ورله ورکړه د مینې جاګیردارو سره نور سوي شبابه د مینې جاګیردارو سره نور سوي شبابه ځواني وه بس د حسن نظرانه مې ورله ورکړه ډېره مننه دغه ځای کې سړی ناست دی ګرمي نه وي خو دلته اواز راخېږي سړي